بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم د آصف او د ارچن اوسېدونکي یو او موږ احمد یار صاحب سره دا ټیم ولاړو. د ده موږ یو ویډیو کتلې وه چې هغه زموږ ډېره خوښه شوې ده. دا د پښتو شاعر دی او ډېر ښه لیکونکی دی. نو موږ بیا ده سره رابطه وکړه او ده سره موږ په دې طریقه میلاو شو. نن موږ ده سره یې ولاړو. موږ وایو چې تاسو هم څه واورئ او موږ ته هم دې څه ووایي. بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره مننه استاد ورور او ډېره د فخر خبره چې ستا غونده کشران د نشو او د غلطو لاسونو نه بچ شي او بیا دې پوهنتون دې لارې ته راشي. دا ډېره د فخر خبره ده. غزل به درته ووایم. غزل نه مخکې یو څو شعرونه دي چې غم کې دې راګیر شومه ستا چې اشنا هیر شومه. غم کې دې راګیر شومه ستا چې اشنا هیر شومه. ستا د مینې دام کې زه دواړو خپونه ګیر شومه. خود به لیونی ګرځم خود به لیونی ګرځم اوس چې پکې شمېر شومه. تش ولې خود به لیونی ګرځم اوس چې پکې شمېر شوم او تش ولې غزل غزل زه درته شاعر شوم. غزل دی چې ورځ تر ورځه خرابېږم ستا په عشق کې. ورځ تر ورځه خرابېږم ستا په عشق کې. لکه زور دیوال رجېږم ستا په عشق کې. تن وطن مې درته پرېښودو دلبره تن وطن مې درته پرېښودو دلبره. د غمخار کې به اوسېږم ستا په عشق کې. او ته چې څومره لرې لرې مانه ګرځې ته چې څومره لرې لرې مانه ګرځې او دومره تا ته نږدې کېږم ستا په عشق کې. ستا کوڅه کې ستا د خپو خاپونه ګورم ستا کوڅه کې ستا د خپو خاپونه ګورم. د مجنون غونته ګرځېږم ستا په عشق کې. او لږ تپوس له یې خو راشه که ورجنه لږ تپوس له خو مې راشه که ورجنه. او احمدیار خلیل مړ کېږم ستا په عشق کې. او د اختشام فرمایش دی جنۍ والا غزل چې ای غنم رنګې جنۍ زما ترڅنګې جنۍ ای غنم رنګې جنۍ زما ترڅنګې جنۍ. ما نه دې زړه وړی دی لا چې لونګې جنۍ. په ولی مه راخېږه په بلی مه راخېږه. د کټ نه دنګې جنۍ چېرته ګزاره نه شي. د کټ پلنګې جنۍ او ما احمدیار سره هر وخت په جنګې جنۍ. یار احمد یار صاحب دی خو ډېره مزه وکړه او بیا به هم تاسو سره ځو انشاءالله. بیا به ملاقات کوو. موږ باندې دا ټیم ډېر ناوخته دی او بل تاسو داسې اورېدونکي ته څه پیغام وي نو هغه تاسو ورسره شریک کړئ. اورېدونکو ته خو زموږ دغه پیغام دی خاص کر دې کشرانو ته چې تعلیم له توجه ورکوي. او زموږ دا وطن نن سبا ډېر بوره حال کې دی. نو دې وطن ته د تعلیم ضرورت دی او چې تعلیم راشي نو انشاءالله دا رنګ خلک به هم راشي او ډېر پویه خلک به راشي. او د نشو تماشو د غلطو لارو چارو نه به خلک بلکل سکیپ شي. نو ډېره مننه. والسلام.